السلام علیکم. نن به انشاءالله زموږ لیکچر وي په کیپیلریز باندې. د دې نه وړاندې لیکچرو کې مونږ وویلې چې آرټریز څه ته وایي، وینز څه ته وایي. صحیح شو که نه؟ مونږ وویل چې آرټري به چې کوم دی د زړه نه وینه راوړي ډفرنټ باډي پارټس ته، وینز به چې کوم دی زړه ته وینه وړي د ډفرنټ باډي پارټس ته، یعنې الټه کار به کوي یو بل. خو اوس دا کیپیلریز څه ته وایي، د دې څه کار دی؟ نو ځان څه یاد ساتئ که نه چې کیپیلریز موږ سره نیټورک دی د ویسلز، یعنې دا هم رګونه دي یو قسم لکه څنګه چې یو جالي د رګونو، خو دا به د دې آرټري او د دې وینز په منځ کې موجود وي. یعنې د آرټریز او د وین په منځ کې چې کوم برج راځي، کوم کنیکشن راځي، هغه به چې کوم د کیپیلریز پرووایډ کوي. یعنې د کیپیلریز په ذریعه باندې چې کوم د آرټریز او وینز کنیکټډ دي. صحیح شو که نه؟ ګورئ ښه، دا کیپیلریز به موږ ډیفاین کوو څنګه. وړومبۍ خبره ځان څه یاد ساتئ چې کیپیلریز موږ سره مایکروسکوپیک دي. مطلب دا د هوردبین نه علاوه موږ دا نشو لیدلی. هوردبین هغه آله ده چې کله زموږ په سترګو باندې یو څیز نه لیدل کېږي نو موږ چې کوم د هوردبین راواخلو په هغې باندې وینو. صحیح شو که نه؟ دا دومره واړه رګونه وي. نو دا مایکروسکوپیک شول. صحیح شو که نه؟ دا یو ټرم شو. او په سرکولیټري سیستم کې د ټولو نه واړه رګونه، یعنې د ټولو نه سمالسټ ویسلز چې کوم دی هغه کیپیلریز دي. صحیح شوه؟ خو د دې ډایمیټر ته موږ وګورو. ډایمیټر مطلب دا که نه د دې چوړایي ته موږ وګورو. نو دا د پایپ نه واخله تر د 10 مایکرومیټر پورې ده. یعنې دا مایکرومیټر دا چې کوم دی که نه، دا مایکرومیټر چې کله هم راشي دی مطلب دا مایکروسکوپیک وي. اوس ګوره ښه، سیمبولینګم فیزیالوجي یو بوک دی، هغه د پایپ نه واخله 10 مایکرومیټره پورې لیکي. صحیح شوه که نه؟ یعنې هغه وایي که نه چې په دې کې مختلف والی کیدی شي، خو ایوریج که د دې موږ واخلو نو هغه 8 دی. یعنې کیپیلریز ډایمیټر به که ایوریج موږ واخلو که نه نو هغه به موږ سره څه راځي، 8 ډایمیټر به راځي، یعنې 8 ډایمیټر چې کوم دی د دې به راځي. صحیح شوه؟ اوس ګوره ښه، موږ سره د ریډ بلډ سیل ډایمیټر څومره دی، یعنې آر بي سي. نو که آر بي سي ته موږ وګورو که نه، د هغې 7.5 نه واخله تر د 8 مایکرومیټر پورې ډایمیټر دی. نو ګوره ښه، تاسو وګورئ که نه، سلایټلی لږ شانه غټ دی ډایمیټر د دې کیپیلریز د دې ریډ بلډ سیل نه. خو ګوره ځینې داسې او دغه شته کیپیلریز چې د ریډ بلډ سیل نه هم ډایمیټر کم وي. نو په هغې کې دا ریډ بلډ سیل د مومنټ څنګه کوي؟ نو هغې کې دا ریډ بلډ سیل نه دی په هغه رګونو کې کوم چې ډېر زیات واړی، دا ریډ بلډ سیل پکې سکویز شي، مطلب پکې راټوله شوي دا ریډ بلډ سیل نه دی، او یو سیل چې کوم دی په قطار کې رواني، خو دا بیم چې کوم دی دا ریډ بلډ سیل داسې رابینډ شوي، راتاو شوي. لکه فار اګزامپل ګوره ښه، دلته موږ سره دا کیپیلریز ده که نه، دا موږ راغټ کړی دا کیپیلریز. نو دا یو ریډ بلډ سیل چې کوم دی که نه، دا پکې په قطار کې رواني، بل چې کوم دی بل ریډ بلډ سیل پکې قطار کې رواني، دغه رنګ ټول دا بلډ فلو پکې دغه رنګ قطار کې صرف اونلی 1 by 1 یو سیل په قطار کې رواني. دومره خو د دې ډایمیټر سمال دی. خو ځینې داسې شته که نه چې د هغې ډایمیټر بیخي کم دی، نو په هغې کې دا ریډ بلډ سیل داسې ځان یې راټول کړی داسې مکمل پکې رواني. صحیح شوه که نه؟ د دې سمال ډایمیټر بینیفټ څه شو، پیدې څه شوه؟ د دې بینیفټ او فایده دا شوله چې دا ریډ بلډ سیل چې کوم دی که نه، چې دا مومنټ کله کوي چې دا ډېر زیات ټایم واخلي. نو که تاسو وګورئ که نه، آرټري کې خو پریشر ډېر زیات سیوی، په ډېر پریشر سره چې کوم دی دا بلډ راځي، یعنې دا اینه راځي. خو که دلته موږ وګورو که نه، دا ویلاسټي یعنې دا سپیډ که موږ وګورو د دې بلډ، نو دا ډېر زیات کم وي. د هغې پیدا دا ده چې کله دلته ډیزالډ نیوټرینټ وي، یعنې کوم حل شده نیوټرینټ وي. صحیح شوه که نه؟ حل شده نیوټرینټ مطلب دا لیپډس پکې، امینو ایسډ پکې، ګلوکوز پکې، پیټي ایسډ پکې، چې هغه سیل ته ضرورت دی. نو هغه به چې کوم دی دلته څه کېږي، ډیفیوز کېږي، هلته به ورځي سیل ته. اکسیجن چې کوم دی هغه به سیل ته ورځي چې ډېر زیات ټایم واخلي، ځکه چې هیموګلوبن سره چې کوم دی اکسیجن وي. صحیح شوه؟ دغه رنګ چې کوم میټابالیک ویسټ دي، یوریا شوه، کرټینین شو، دغه رنګ چې کوم دی امونیا شوله، دا به اوس مزه مونږ وایو، خو ځان سره دغه رنګ لږ یاد ساتئ. صحیح شوه؟ نو ګوره د دې مطلب دا شو که نه چې ډېر زیات ټایم واخلي او ډېر زیات ډیفیوژن وشي. نو دې وجې نه چې کوم دی که نه، دا ریډ بلډ سیل په قطار کې روان و، دا ډایمیټر د دې د وجې نه چې کوم دی ډېر زیات سمال دی د دې ډایمیټر. صحیح شوه؟
ها کله چې دا کیپیلریز دا نیوټرینټ چې کوم دی دا څه کی دا ټرانسفر کی ټیشوز ته بیا څه چل وشي بیا چې کوم دی کنه دا وینیولز ته بدل شي سمال سمال وین د دینه جوړ شي او سمال سمال وین چې کوم دی بیا د غټ غټ لکشن لارجر وین جوړ کی او لارجر وین نه چې کوم دی بیا وینا کې و جوړ شو وینا کې و چې کوم دی بیا دوباره هارت ته لاړ شي ځان څه یاد ساتئ زمونږ زړه دی هارت چې موږ څه ته وایو بلډ فلو به څنګه کېږي دا هارت دی ګوره دا زړه چې کله دړکن اخوري بلډ چرته ټرانسفر کی ایوټا ته ایوټا چې کوم د لارجسٹ آرټري ده هغه بلډ چې کوم د ارټریولز ته لاړ شي دغه ارټري چې کوم د سمال سمال برانچز کې دغه نه واړه واړه شاخونه وتی دي هغه ته موږ ارټریولز وایو دغه ارټریولز چې کوم د کنه میټا ارټریولز ته بدل شي یعنی دا ارټریولز دا سور نه دی دا یو برانچ دی د ارټري دا چې کوم د وینیولز دی دا صحیح شو دا ارټریولز څه چل وکي ان دا تور دا زه تاسو نه کنده تور رنگ باندې ما دا کړین دا میټا ارټریولز دی دا شروع کیږي چې د ارټریولز د بعد د میټا ارټریولز دی صحیح شو دا میټا ارټریولز په دې شروع کې چې کوم دی کنه ته مسلز لګیدلې وي دې ته سپینکچر مسلز وي سپینکچر مسل دا مسل څه دا سموث مسل دي سموث مسل هغه مسل دي چې هغه زموږ کنټرول کې نه وي انولنټري مسلز وي دا چې کوم د سمپاتیټک او پیراسمپاتیټک نرو سیستم چې کوم د کنټرول کوي دا نرو سیستم یو ټایپ دی به موږ وایو چې کله موږ دماغ سټډي کول ان شاء الله په لیکچر کې به وایو ها ګور دا سموث مسل نه دی کنه دی ارټری کو پریشر دی ارټریولز کو پریشر ډیر ځکه سیوا وي د بلډ کنه او دلته د میټا ارټریولز ته هم بیا چې کوم د پریشر ډیر ځکه سیوا راځي او دلته د مایکروسکوپ کو دا کیپیلریز ان دا وګور دا جال دي ته کیپیلری بیډ وای یا کیپیلری نتورک یعنی دا تاسو نه کنه دا کرل چې ما وایي دا ټول جال دی صحیح شو کنه او دا سنگل تک یعنی کو تاسو د دې دا د دیوال دا موټی وګورئ کنه د کیپیلریز ان دا جال چې ما کړه فار ایگزامپل یو کیپیلری ما راوغښتو د دې د دیوال د یو سیل نه جوړ دی یو سیل دومره نری دی د دیوال صحیح شو کنه د دې د وجنه چې کوم د دې کې پرمیبیلیټی ډیره زیاته سی وای پرمیبیلیټی مطلب دا د دې نه د ارس د میټیریل ډیر زر پاس کیږي ایکسچینج کیږي صحیح شو پرمیبیلیټی دی ته وای بنسبت کومنګ وګورو ارټری او وینز ته داغه دیوالونه چې کوم ډیر زیات تک وي ډیر زیات پیړ وي ناغه نه چې کوم د ایکسچینج اف میټیریلز نه کیږي خودل ته چې کوم ده کنه د کیپیلریز نه چې کوم د ایکسچینج اف میټیریلز کیږي ځکه چې یو سیل تک دیوال دی بس دلته ایستا میټیریلز چینج شي دلته را چینج شي صحیح شو اوس ګوره خدای سپینچر مسل کار څه دی دلته واپس راځو د سپینچر مسل لا دا چې کوم د بلډ دا فلو ایڈجسټ کی بلډ فلو ایڈجسټ کیدل مطلب دا دی چې څومره بلډ پکار دی یو ټیشو ته او کله پکار دی صحیح شو کنه یعنی نیډ شته ضرورت شته او کو نشته عام طور باندې کو ته ګورې زمونږ سکین چې کوم دا خو ان اکټیو ارګن دی دومره اکټیو نه دی کو سکیلیټل مسل وګوري دا غرنګ چې کوم دی نور د ارګن شته چې هغه ان اکټیو دی یعنی دومره ضرورت ته نه دی د بلډو دومره نیوټرینټ ضرورت ته نه بس د نیډ مطابق د ضرورت مطابق لګ چې کوم دی د بلډ ضرورت وي صحیح شو نو د دې د وجه نه دا سپینټر مسل چې کوم دی کنه دا د سیراټول شوی او دلته بلډ نور پرې دی دغه ته کیپیلریز ته ډیر زیات بلډ نور پرې دی بس لګ بلډ ور پرې چې کوم ضرورت دی خو کو تاسو وګورئ کنه برین شو کډنی شو هارت شو یعنی زړه شو ګردې شو دا غران چې کوم د دماغ دې کې پری کیپیلری سپینچر نه وي ځکه دا وایټل ارګن دی دا چې کوم د دې تر انرژي ډیر زیات زر ضرورت دی کو تاسو وګورئ زموږ دماغ ودا کنه نو دماغ کې د ګلوکوز ډیر زر ضرورت دی ځکه چې دماغ خو ټول وجود کنټرول کوي کو دا غران چې کوم د هارت ته وګورئ هارت چې کوم د دې اکټیویټي ډیر سیوا دا چې کوم د ستړی کېږي نو کار ډیر زر کوي نو هارت ته په خپل هم د اینې ضرورت دی دا هم چې کوم د یو وایټل ارګن دی دې ته هم چې کوم د اینې زر ضرورت نه دی کې دا پری کیپیلری سپینچر نه وي دا غران کو ته د کډنی ته وګورئ نو کډنی چې کوم د موږ له بلډ چې کوم د صفا کوي او دا ویسټ پروډکټ چې کوم د ریموو کوي نو دې ته هم چې کوم د بلډ ډیر زر ضرورت دی چې دا انرژي چې کوم د ورکې د کډنی لا
خو که دلته چې کوم دی مسلز ته وګورئ سکلیټل مسل ته یا سکین ته وګورئ فار ایگزامپل دغه رنګ چې کوم دی سمال انټسټاین ته وګورئ لارج انټسټاین ته وګورئ هلته دومره ضرورت نشته دی نو هلته چې کوم دی پری کیپیلري سپنکچر لګېدلي وي صحیح شوه که نه نو هغه چې کوم دی د بلډ دا فلو ایډجسټ کوي چې څومره نیډ وي څومره ضرورت وي هغومره چې کوم دی بلډ ورکوي ټیشوز له تاسو ځان یاد ساتئ که نه یو خبره چې زمونږ دا کیپیلریز دې کې دا ټول بلډ راځيږي 5 لیټر بلډ دی که نه زمونږ په وجود کې 5 نه واخله 6 لیټر پورې 5 to 6 لیټر بلډ دی زمونږ په ټول وجود کې یعنی وینه ده دا ټول وینه چې کوم ده په دې کیپیلریز کې راځي کېدای شي نو آیا کوېسچن اوس دا پیدا کېږي پرابلم دا دی چې بیا خو به زمونږ زړه چې کوم دی که نه او دغه رنګ دا لارج وسل چې دی کوم غټ غټ رګونه دا خو بیا خالي وي امټي به شي هسې به دړکن وخي د دې دپاره چې کوم دی دا پری کیپیلري سپنکچر دی چې کوم ځای کې ضرورت وي هلته بلډ ورکي نور چې کوم دی که نه په لارج وسل کې دا بلډ موجود وي صحیح شوه دغه چې کوم دی دغه پری کیپیلري سپنکچر کار شو خو تاسو وګورئ که نه په دې کیپیلریز کې دا بلډ دومره سلو روان وي که نه چې 0.5 ملي میټر پر سیکنډ لکه په یو سیکنډ کې چې کوم دی که نه 0.5 ملي میټر څومره سمال وي داسې مومنټ پکې کوي داسې فلو پکې کوي دا بلډ صحیح شوه یعنې ډېر زیات سمال وي دغه رنګ که تاسو وګورئ که نه زمونږ ټول رګونه چې راواخلئ که نه یو بل پسې داسې تڼۍ یو رګ بل رګ لارج او سمال وسل دواړه نو دا چې کوم دی 60,000 مایلز یعنی 80,000 مایل یعنی 90,000 کیلومیټر 90,000 کیلومیټر کو واخلي دومره پورې زموږ رګونه کېدلی شي 90,000 کیلومیټر سبحان الله او دې ته چې کوم دی که نه زړه په یو دړکن کې څه کوي اینه ورسوي دا چې کوم دی عجیبه نشانات دی الله جل شانه موږ ته په خپل جسمونو کې راخی صحیح شو ها کو تاسو بیا صرف د کیپیلریز یعنی دا سمال رګونه د جالونه د دې چې کوم دی د لینت واخلئ نو دا چې کوم دی ځینې ځای کې چې کوم دی ځینې چا وجود ورکوټی یا چې کوم دی مسلز واړی لکه پټې پکې کمې وي نو هغه کې د 9,000 نه واخله تر د 19,000 کیلومیټر پورې چې کوم دی صرف د کیپیلریز د دې لینت وي یعنی کو تاسو زمونږ د دې رګونو دغه راواخلئ که نه دا لینت دا 60,000 مایلز یعنی 80,000 مایلز چې کوم دا دغه دي ده که نه موږ ته پښتو کې میلونه وایو دومره میلونه یعنی 90,000 کیلومیټر د دې دا لینت راواخلئ او دا د ځمکې دا څومره اکویټر چې کوم دی که نه لکه دا ځمکه ده که نه دا فار ایگزامپل دا موږ سره ټوټل ځمکه ده او دا چې کوم دی په دې منځ کې دا لاین چې کوم دی ته اکویټر وایي دا ځمکه پې تقسیم شوې ده نو دا 2 پیرې چې کوم دی که نه زموږ د رګونه داسې یو پیره او بیا داسې راواخله 2 پیره دا د دې ځمکې د اکویټر ته رسېدلی شي بیا هم چې کوم دی زموږ زړه دومره پریشر سره بلډ دې ته راورکوي چې د ټول رګونو ته رسوي نو دا چې کوم دی 60,000 مایل لینت لا چې کوم دی زموږ دا زړه چې کوم دی په یو دړکن کې څه کوي بلډ ورکوي ها کو دغه رنګ وګورئ که نه سرفیس ایریا راواخلئ یعنی د 800 نه واخله د 1000 میټره پورې یعنی یو ځای داسې ناپکې که نه 800 میټر نه والا 1000 میټر پورې یو غټ ګراوند چې کوم دی د دې نه سازېږي دا کو د دې دا سرفیس راواخلئ دا رګونه داسې خواره کړي داسې دومره پورې چې کوم د سرفیس ایریا راځي صحیح شوه که نه کو تاسو دلته د کیپیلریز کې د پریشر ته وګورئ نو کیپیلریز کې پریشر ډېر زیات کم وي تر 30 نه واخله د 32 mmHg پورې یعنی څومره چې د زړه نه دا بلډ په دې آرټري کې ښکته راځي هلته چې کوم د 120 که نه او 120 بیا په مزه کمیږي نو چې کله د کیپیلریز ته راشو نو 30 نه واخله د 32 mmHg پورې دا د دې پیدا دا ده چې دلته دا پریشر بیا هم په دې کیپیلري کې لږ سیوا ښه ده چې دا په پریشر سره دا کم ګلوکوز دی یا چې کوم د اکسیجن دی دا د رګونو کې چې کوم د انټرسټیشل سپیس چې کوم په سیلونو کې سپیس وي خالي ځای نه چې هلته ورشي او ډیفیوز شي صحیح شوه که نه خو بیا کو دلته د شنه شنه ماډ راکړي دا جلونه دا هم کیپیلریز دي دې ته چې کوم دی وینولر اینډز اف کیپیلریز دا او دا چې کوم دی که نه دا سره دا ماډ راکړي دې ته ارټریولر اینډ اف کیپیلریز وایي د وینولر اینډ اف کیپیلریز کې چې کوم دی دا دغه به تقریبا 14 mmHg پریشر
صحیح شو کنه بلډ پریشر. او دلته چې کوم ده کنه دې کیپیلریز کې ارټریولر اینډ پورې د 30 نه واخله د 32 ایم ایم ایچ جی پورې وي. صحیح شو کنه دا 32 نه واخله 32 ایم ایم ایچ جی پورې چې کوم ده کنه دا فزیولوژي او بوک ته سمبولینګ هم هغه کوي. صحیح شو. دا ګوري ښه اوس موږ سره ګوري ښه دا موږ سره دلته دننه سیلز پراته وي. صحیح شو کنه دا سیلز دي، دا ما سره غټ کړي دي دلته، دا خو رګونه دي کنه، خو دا سیلز دي. فار ایگزامپل ما راواغېستل لکشن دا ټیشوز دي. صحیح شو. دا دلته چې کوم ده کنه دا فوډز چې کوم وي نیوټرینټ وي دغه رنګ چې کوم ده ګوره امینو ایسډ شو، ګلوکوز شو او دغه رنګ چې کوم ده فیټي ایسډ شو، هغه دلته سیل ته ورشي. دغه رنګ اکسیجن شو او کوم میټابولیک ویسټ چې لکه کاربن ډای اکساید شو، یوریا شو، امونیا شو، هغه چې کوم ده چرته لاړ شي دلته دی وینولر اینډ ته راشي. دا شین رګونه نه دي دلته راشي. دا د وینولر اینډ نه چې کوم ده کنه د سمال دین د وینیولز ته راشي، سمالر وینیولز ته. صحیح شو. دا وینیولز چې کوم ده بیا چرته دا میټابولیک ویسټ او دا دغه امونیا شو لکه دا کاربن ډای اکساید شو، دا ګیس دا چرته ویسي. دا چې کوم ده وینا کې ولا ورکی لارج او وین چې کوم ده وغه وینا کې چې کوم ده به هارت لورتي او هارت چې کوم ده دوباره پلمونري آرټري په ذریعہ باندې چرته ویسي لنګز ته ویشل الته به دوباره اکسیجنیشن وشي. او دا کم چې دلته د دغه کنه دا میټابولیک ویسټ دا یوریا شو دا ګردو ته ویسي. صحیح شو کنه یوریا شو، امونیا شو، نو الته چې کوم د ګردې دا پاک کی دا بلډ دغه رنګ چې کوم د سرکولیشن جاری وي. صحیح شو. کو تاسو خیال وکئ کنه موږ سره د کیپیلریز ټایپس دي، یعنی درې قسمه باندې کېدای شي دا کیپیلریز. یو ته چې کوم د کنټینیوز کیپیلریز وایي، دې کې به ګوره ښه دا پورزس چې کوم دی کنه لکه موږ دا وویلې کنه دا کیپیلریز دا وال چې کوم دی کنه دا خو موږ ویلې کنه چې دا فار ایگزامپل کیپیلریز وال دی دا او دا د سیلز نه جوړ دی دغه رنګ او سنگل سیل تک دی. صحیح ده. اندا لکه سنگل تک دی. په دې کې دا پورزز دي، دا اینی دا پورز شو، دا پورز شو، دا پورز، دا پورز، دا پورز، دا گیپس دي پکې، دا سورین دا د سیل منس کې. نو چې کله د کیپیلریز کې دا بلډ د سرازي کنه دا په های پریشر باندې کنه چې کوم امینو ایسډ ګلوکوز فیټي ایسډ هغه دلته څه شي د سیلز ته راشي، د نور سیلز ته یا د نور ټیشوز ته. دا ټیشوز دي فار ایگزامپل. اوس د کنټینیوز کیپیلریز کې دا پورز چې کوم د ډیر زیات کم وي یا پکې د نش برابر وي. دا پورز نه دا سیلز چې کوم د یو بل سره جوخت نه ختی وي. صحیح شو. دا غره یا پکې دا پورز یا دا ګیپس ډیر زیات کم وي. نو کومه ته پرمیبیلیټی ته موږ خیال وکړو. نو پرمیبیلیټی مطلب دا دلته میټیریلز چې کوم د ایکسچینج دا ډیر زیات کم کیږي. صحیح شو کنه ډیر زیات کم پرمیبیلیټی ده دلته د کنټینیوز آرټری چې کیپیلریز چې کوم دی. صحیح شو کنه. اوس چې کوم دا کنه دا کنټینیوز کیپیلریز دا کوم ځای کې موجود وي؟ نو دا په مسل کې موجود وي، په سکین کې موجود وي او دا غره چې کوم د لنګز کې موجود وي. ستاسو په کوېسچن دا راځي کنه چې الته وګوره پری کیپیلری سپنکچر په برین کې شته دی نو لکه کنټینیوس فلو ده وتا او دغه به وجود چې کوم دی دلته په دې کې کنټینیوس کیپیلریز دي. نو دلته خو د انرژي ضرورت دی، دماغ خو چې کوم د کنټینیوسلی یعنی کانسټنټ انرژي ضرورت دی، دماغ ته د ګلوکوز ضرورت دی، دماغ صرف ګلوکوز استعمالوي. نو څه چل کیږي د ګلوکوز به چې کوم د څنګه د دماغ اصولي او ګلوکوز خو لارج دغه دي د مالیکول دي د پالسان دلته چرته پاس کیدی شي او بل دغه اکسیجن خو سمال دی ځا خو ګیس دی خو دا ګلوکوز به څنګه پاس کیږي او دا په برین کې موجود دی او برین ته چې کوم د کانسټنټ انرژي یعنی مسلسل د انرژي ضرورت دی، توانای ضرورت دی. نو ځان یاد ساتي ښه الله تعالی په دې کې یو بل سیستم یې هغه ته ګلاوټ 1 ترانسپورټر وایي. څه ته وایي ګلاوټ 1 ترانسپورټر یا ګلاوټ 1 ریسپټر. دا په دې سیلز کې لګېدلی وي چې څنګه دا بلډ د دې نه تیریږي که نه دا ګلاوټ 1 ریسپټر چې کوم دی دا ګلوکوز رانیسي او دننه چې کوم دی دماغ د سیلز ته وروړي. صحیح شوه. دا خو دماغ دا مسله حل شوله. دویم چې کوم دی که نه پینسټریټډ کیپیلریز. پینسټریټډ کیپیلریز چې کوم دی که نه دا هغه کیپیلریز دي چې په دې کې به سمال پورزز موجود وي. دلته خو بیا موجود نه وي یا به ډېر زیات کم وي دا کنټینیوس کیپیلریز کې.
penetrated capillaries چې کوم دی کنه penetrated capillaries کوم capillaries wall چې کوم دی کنه دا for example capillaries wall دا خو only one cell thick دی کنه دسې دا مارا لارج کړی دی دسې په دې کې دا بلډ دسې فلو کوي دسې نه روانه پکې نو ګوره کو دې خالی ځینې ته ګورې کنه دا small pores دي دا شولې دلته چې کوم دا اکسیجن چې کوم دا یا چې کوم دا نیوټرینټس دی دا چې کوم دلته لاندې دي سیلز ته راځي دا ټیشوز دي فار ایگزامپل دا صحیح شو او دا چې کوم دا وال دی د کیپیلری دا یو وال دی دا بل وال دی دا اونلی ون سیل ټیک دی صحیح شو کنه نو سمال پورز دي دلته پرمیبیلیټي څنګه یعنی دا ایکسچینج میټیریل به څنګه دا میډیم یا به های وي یعنی درمیانه به یا به چې کوم لږ زیات به صحیح شو بس گزاره حال وي او دا چې کوم نه کنه پینسټریټډ کیپیلریز په کوم ځای کې موجود وي نه دا په کډنی کې موجود وي انډوکراین ګلینډ کې موجود وي دا غران چې کوم د انټسټاین کې موجود وي کم ځای کې موجود وي کډنی کې یعنی ګردو کې به موجود وي انډوکراین ګلینډ کې به موجود وي او دا غران چې کوم دی په انټسټاین کې به موجود وي چې زمون کمی کلمی دي صحیح شو البته به دا پینسټریټډ کیپیلریز موجود وي دا دویم ټایپ شو دریم ټایپ چې کوم دی ساینوسوډل کیپیلریز دا یو بل ټایپ دی دا چې کوم دی په دې کې لارجر ګیپس موجود وي او دلته به چې کوم دی پرمیبیلیټي هم ډېره زیاته های وي او دا به کوم ځای کې موجود وي دا به لیور سپلین او بون میرو کې موجود وي دریم ټایپ پکې څه دی ساینوسوډل کیپیلری صحیح شو دلته به دا ګیپ چې کوم دی کنه د سیل په منځ کې دا دیوالونه دي فار ایگزامپل اونلی ون سیل تک والی کنه کیپیلری لکه دا دغه رنګ یو سیل تکي دي سي د دې شاته چې کوم دی یو کنیکټیوټي شو ممبرینی هغه ته چې کوم د بیسمنت ممبرین وایي نو دا هغه باندې چې کوم بیسمنت ممبرین چې کوم دا سیلز راټینګ کړي وي صحیح شو دا ټول دلتم کیپیلریز ار یو کیپیلریز کې وایي صحیح ده نو دلته کو د ګیپس ته وګورئ کنه په دې ساینوسوډل کیپیلریز کې دلته دا ګیپس ډیر زیات لارج وي نو زیات پرمیبیلیټي به ډیره سي واشي لکه زیات ایکسچینج بر میټیریلز کیږي او دا تاسو ته مو ویل چې دا به په کوم ځای کې ویری های پرمیبیلیټي بدلتي دا به لیور کې موجود وي دا غران چې کوم دی لکه اینه چې کوم دا سپلین کې به موجود وي چتري خچ موږ څه ته وایو او دا غران چې کوم دی بون میرو یعنی چې کوم دا بون میرو دا حرامي مغز نه دی نو دا شو پینسټریټډ کیپیلریز ها راځي چې اوس په یو نظر د سی واچو صحیح شو ها کیپیلریز ار مایکروسکوپیک اینڈ سمالست بلډ ویسل تاسو ته مو ویل چې دا مایکروسکوپیک دي او سمالست بلډ ویسل دی سرکولیټری سیستم کې د دې ډایمیټر چې کوم د 8 نو واخله 10 مایکرومیټر پورې دی ان ډایمیټر صحیح شو کنه لکه ډیر زیات کم دی wall is only one cell thick and very permeable تاسو ته مو ویل کنه چې دا wall چې کوم دی کنه صرف one cell thick دی یو سل نه جوړ دی یو سل دا چې یو سل په قطار کې دسی کنه دا غي نه جوړ دی صحیح شو very permeable او دینه به کوم permeable مطلب دا دینه به ګیس ایکسچینج دا چې کوم نیوټرین ایکسچینج ارس په ډیر زیات پاس کیږي صحیح شو تاسو ته مو ویل oxygen dissolved nutrients and waste products چې کوم دی کنه in between capillaries and the cell of the tissue دا به ډیر زیات پاس کیږي it is so thin that only one RBC can pass at a time releasing its oxygen by diffusion to the cells without دومره نری وی کنه د ډایمیټر دومره کم وي چې په دې کې صرف یو سل چې کوم د په قطار کې تلی شي صحیح شو هغه یو پایل جوړ کړی وي after releasing nutrients to tissue capillaries starting joining to form venules چې کله دا ریلیز کی دا نیوټرینټ او اکسیجن کنه نو د دینه بعد څه چلو شي د دینه وینیولز شي دا کیپیلریز نه وینیولز ته بدل شي ځکه چې اکسیجن چې کوم دا بلډ چې کوم ډي اکسیجنیټډ شي البته چې کوم د کاربن ډای اکساید راشي دلته چې کوم دلته ټیشوز کې سیلز کې دلته دغه کنه دا اکسیجن یوز شي نو هغه کاربن ډای اکساید بل ته دی دغه تر شي دی وینولر انټ ته او دینه بعد بس شي جاینینګ وینیولز به جوړ کیندا جن شي او زیر شي او دلته چې دا وینیول جوړ کی صحیح شو ها پریکیپیلری سپنکچر adjust the blood flow to the different tissue of the organ تاسو ته مو ویل کنه چې دا پریکیپیلری سپنکچر چې کوم دی کنه دا د میټا ارټریول ان دا میټا ارټریول دی د دې په منځ کې او د دې کیپیلریز ان دا کیپیلریز دی د دې په منځ کې چې کوم دی کنه دا موجود وي صحیح شو
نو دا چې کوم دی د بلډ فلو چې کوم دی ایډجسټ کوي چې کوم ځای ته ضرورت وي هلته بلډ ورکوي او څومره ضرورت وي. صحیح شوه. If the sphincter is damaged, blood will flow at high pressure into the capillary, so pass out of the capillaries into the interstitial space and edema is resulted. ګوره ښه چې کله دا پری کیپیلري سپینکچر دا مسلز چې کوم دی سموث مسل دا چې کوم دی نه کنټریکټ کیږي نو ګوره خلکو باندې چې کوم دی اکثر د خپې پړسېدلي د خپې وپړسېږي یا چې کوم د لاسونو وپړسېږي دې ته اډیما وایي نو بیا به چې کوم دی اډیما کاز کیږي ځکه چې په پریشر سره به دا بلډ چېرته ورځي دي کیپیلریز ته به ورځي کیپیلریز خو پرمیبل دي نو هغې نه به دا بلډ چېرته ځي انټرسټیشل سپیس چې کوم د سیلونو په منځ کې کوم سپیس یې خلیو په منځ کې هلته به ځي نو هلته به چې کوم دی زموږ سرمن چې کوم دی سره لږ راپړسېږي. صحیح شوه. ها ګوره بلډ فلو چې کوم د هارت تر هارت نه چې کوم د آرټري ته راشي آرټري نه آرټریولز ته میټ آرټریولز ته دا نه کیپیلري بیډ دا کیپیلري بیډ مطلب دا کیپیلري دا نیټورک دا جال دی دا کیپیلري بیډ وایي بیا چې کوم د وینیولز ته وینیولز چې کوم د وینز ته راشي دغه رنګ موږ ویل چې 0.5 مليمتر پر سکند چې کوم د بلډ فلو لکه رفتار پکې ډېر زیات کم وي دا رنګ موږ ویل 9000 نه واخله تر د 19000 پورې چې کوم د دغه د لینت د کیپیلري صرف ځان لا دا رنګ ټوټل دغه کوم واخلو د لینت واخلو د رګونو دغه 60 مایلز دی 60000 مایلز دی یعنی 90000 کیلومتر چې کوم دی او دغه چې کوم دی کو موږ را واخلو کنه د ځمکې نه دوه پیرې چې کوم دی چې تاویږي د سلکا ځمکې د ایکویټر ته چې ورسېږي بیا هم چې کوم دی راشي دومره نو دلته چې کوم دی هارت چې کوم دی په یو دړکن کې د ټول ته څه کوي بلډ رسوي دومره پریشر سره دا بلډ. صحیح شوه. د 800 نه واخله 1000 میټر پورې چې کوم د دې سرفیس ایریا دا غټ ګراوند شو دی پوه شو. If all blood can put into the capillaries it will be accumulated by it problem is here large vessel and heart will be empty so inside the capillaries this blood is controlled by sympathetic and parasympathetic nervous system and redirection of blood flow is needed in response to changing need of the body. تاسو ته مو ویلې کنه کو چې د کیپیلریز خو دې کې دا ټول بلډ چې کوم دی راځېدلی شي خو بیا به څه چل وشي بیا به دا لارج ویسل چې کوم دی زړه چې کوم دی به هسې دړکن وخي نو د هغې د وجې نه سمپتیټک او پیراسمپتیټک نرو سیسټم چې کوم دی هغه دا کنټرول کوي. صحیح شوه. د دې چې کوم ځای کې لکه د بلډ ضرورت دی دغه رنګ چې کوم د کیپیلري سپینکچر ته چې کوم دی میسج راوړي چې ته کنټریکشن ته ضرورت دی ته ریلیکس شه دلته ضرورت نشته یا شته دا پری کیپیلري سپینکچر چې کوم د څه کوي بلډ فلو ایډجسټ کوي کیپیلریز ته. صحیح شوه. ها موږ یو نو اوس به ستاسو دا خیال راځي که نه که فار ایګزامپل دا پری کیپیلري سپینکچر کنټریکټ ضرورت نه وي نو دا بلډ به بیا په دې آرټري کې به چې کوم دی موجود وي بیا به څنګه ځي لکه دا خو مسلسل فلو روانه بلډو کوېسچن دی که نه مسلسل فلو روانه بلډ په دې آرټري کې نو دا بیا چېرته ځي څنګه به دې وینز ته راځي او دلته ورته پری کیپیلري سپینکچر هم دا بند کړي نو الله تعالی په دې کې یو بل نظام یې هلته چې کوم دی لارج ویسل زینده اندا په دې ډډو کې نه دا دې ته تاروفیر ارټریولز انده نه یا تاروفیر ویسلز دا یې نه دا شو اندا لارج ویسل زینده او دا نو کله چې دلته پری کیپیلري سپینکچر بلډ چې کوم دی منی کې کنټریکټ شي کیپیلریز د بلډ نه ورکوي نو دا بلډ خو بیا چې کوم د وینول راتګ غواړي لکه چکر د دې بلډ په کار دی که نه صرف خو به د آرټري کې نه شي کېدی هلته پسې زړه زور لګي نور بلډ پسې راځي نور بلډ پسې راځي نو دا تاروفیر چینلز نه اندا شو او دا شو اندا لارج ویسل چې ما راکړي دا چینلز چې کوم دي دې ته تاروفیر چینلز وایي اندا په دې کې بیا دا بلډ راځي. صحیح شو که نه چې کله ضرورت نه وي او دلته چې څه ته راځي د وینز ته راځي او د وینز نه دوباره چې کوم دا چکر وخي زړه ته راځي او زړه دوباره چې کوم دی په دې آرټري کې دا بلډ راوړي دې حساب سره چې کوم دی دا بلډ سرکولیشن کوي. نو دا زمونږ کیپیلري لیکچر انشاءالله سبا به چې کوم دی موږ یو بل لیکچر کوو path of blood flow and systemic circulation او pulmonary circulation دا به چې کوم دی دا لیکچر به زمونږ سبا انشاءالله. صحیح شو.